دا چې جړا کوي کوم خلق د خندا په وخت کې همدوی تیارې را خورولې د رڼا په وخت کې ښکاري بل چا واچولي نن هډوکي ورته اواز زما د سپو بدلو د غپا په وخت کې ښکاري بل چا واچولي نن هډوکي ورته اواز زما د سپو بدلو د غپا په وخت کې زه ځکه وایم چې د ډمې په مثال یې یاره خلک یو یار ساتي تا وساتل او یا په وخت کې او منظر صاحب مینه ریښتونې وه په سوال یې ژوندون نه غوښتلو د چا یې خپې نیولې نه وې د سزا په وخت کې انتظار نه کوي که ښه وي او که بد تېرېږي زما خوښېږي بس همدا یوه دا په وخت کې د مجبورۍ پته یې سترګو نه صفا لګېده چې لوپټه یې سموله د ګډا په وخت کې د مجبورۍ پته یې سترګو نه صفا لګېده چې لوپټه یې سموله د ګډا په وخت کې جاړه چې قدر دې ونه کړلو د چا د مینې سو د تا خیرې اخیستي د دعا په وخت کې منظر صاحب دا کلام تاسو سهیل ننګیال صاحب ته ډالۍ چې ګوته په خوله دغه شاهکار ته د رب پاتې شومه ګوته په خوله دغه شاهکار ته د رب پاتې شومه متخیر دی په دیدن کې عجب پاتې شومه او هغه ګستاخ په منډه منډه د یار غیږ ته لاړو ما کې حیا و ما کولو ادب پاتې شومه سپرلی خو نه و د خزان سپېره سیلی چلېده نو زه د خپلو رنګینو په سبب پاتې شومه زه به د خپل برباد ژوندون مثال څه داسې درکړم زه د ناکام عشق اظهاروم په لب پاتې شومه زه به د خپل برباد ژوندون مثال څه داسې درکړم زه د ناکام عشق اظهاروم په لب پاتې شومه هغه قلا مې هم د ورور ونړوله مې نه ما نه کولو په خپل کور کې نقب پاتې شومه منظر صاحب ما که د خپله نظریه پرېښه او د هر سړي رو ما که د خپله نظریه پرېښه او د هر سړي رو خو زه د خپلې پښتونخوا په طلب پاتې شومه ما د رقیب مخکې تذلیل د جانان ونه کړلو د شر فضا کې ورته هم مهذب پاتې شومه قربان ما د رقیب مخکې تذلیل د جانان ونه کړلو د شر فضا کې ورته هم مهذب پاتې شومه هغه د ځمکې چینجې لاړلو مرام ته د وخت سعود زه د اسمانونو کوکب پاتې شومه قربان محبت که د انا دپاره جوړ یې ته په دې دوو کې د چا دپاره جوړ یې مونږ دواړه خو یو بل لره پیدا یو که زه ستا یم ته زما دپاره جوړ یې خپل پرېږدوه مړه پردي په ژوند تنګ کړی یمه نامه یې ناخلم یو سړي په ژوند تنګ کړی یمه نن مې زړه ډکو نو ګیلې شونډو ته خپله رالې ګنې نو زه د ډېر وختي په ژوند تنګ کړی یمه نن زړه بیخي ډکو ګیلې شونډو ته خپله راغلې ګنې نو زه د ډېر وختي په ژوند تنګ کړی یمه د زنکدن په خیري سلګو کې سعود وویل نامه یې ناخلم یو ساعتي په ژوند تنګ کړی